سلامونه مې ومنئ ملګرو، امید لرم چې جوړ روغ خوښ او خوشحاله به د ژوند چارې به ښه په خوشحالۍ در باندې تېرېږي. که دا ستاسې لومړی راتګ وي زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، له ټول نه مخکې زموږ نوې هر اپډیټ ویډیو در تاسې پورې در ورسېږي. غواړم په نن ویډیو کې به تاسو ته په دا اړه معلومات درکړم ملګرو چې موږ تاسې څنګه کولی شو په یوه موبایل کې څو جیمیله جوړ کړو او څنګه کولی شو چې زوړ جیمیل لغوه کړو، یعنې ایسته یې کړو. د ویډیو خامخا در پای پورې وګورئ، د ملګرو سره یې شیر کړئ او یوټیوب چینل در سره خامخا سبسکرایب کړئ. که غواړئ چې د موبایل جالبه زده کړه وکړئ نو زموږ په ټلګرام چینل کې زموږ سره ملګري شئ، ځکه چې هلته موږ ټولې ویډیوګانې هلته ورته پورته کوو، لنډې شارټ ویډیوګانې هم پورته کوو. راځو په ویډیو پیل کړو چې موږ تاسې څنګه کولی شو چې یوه موبایل کې څو جیمیله جوړ کړو. نو راځو پر جیمیل یا پلی سټور باندې به کلیک وکړئ، دلته به راسئ. البته که تاسې جیمیل باندې کلیک کوئ هم کولی شئ چې هلته هم جوړ کړئ. خیر ته پلی سټور ته راسه. ما خپله اوس دلته تاسو ته اوس معلومېږي دا زما یو نوی جیمیل جوړ کړی. نو خیر انټرنیټ البته نو که زموږ انټرنیټ ضعیفه دی، خیر ته ده. نو تاسې به راسئ اوس ملګرو زما خپله څو جیمیله جوړ دي. دلته به راسئ، پر دغه پروفایل برخې به کلیک وکړئ. کله چې مو دلته کلیک وکړئ تاسو ته معلوموي چې تاسو په موبایل کې څو جیمیله شته. دلته به راسئ، پر دغه غشي نشان به دلته کلیک وکړئ، پر دغه به کلیک وکړئ. کله چې مو دلته کلیک وکړئ موږ تاسو ته ښیي چې اوس زما په موبایل کې دا چې البته چې څلور پنځه جیمیله جوړ دي، 4 جیمیل. نو موږ تاسې به نوی جیمیل څنګه جوړو، پر کوم ځای به جوړو، دلته به راسئ دغه ځای ته، دلته به کلیک وکړئ. دلته موږ تاسې ته نوی حساب جوړېږي. لږ لوډینګ نیسي ځکه بېرته مو وړي هغه خانې ته چې موږ تاسې نوی جیمیل که نوی جیمیل تاسې جیمیل نه جوړ کړی مې په دغه طریقه جوړوی سئ، او که بل جیمیل جوړوئ مې په دغه طریقه جوړوی سئ، فرق نه لري. ویډیو وګورئ، خامخا در پایه پورې د ملګرو سره یې شیر کړئ. یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه چې ستاسې یو لایک ویډیو ته دا زموږ د تشویق په معنا ده. زموږ لا هڅوي چې ښه ویډیوګانې تاسې ته جوړو. کله چې موږ تاسې ته دغسې خانه راوړل، راباسئ په دې خانه کې به پر دغه ځای کلیک وکړئ، ایجاد حساب. پر دغه خانه به دلته کلیک وکړئ. کله چې مو دلته کلیک وکړئ دلته بیا موږ تاسې ته دوه حسابه راکړي. که چیرې تاسې لومړی حساب جوړوئ د لومړۍ خانه به انتخاب کړئ، که دویم حساب جوړوئ دویمه خانه به انتخاب کړئ. یعنې که په اول ځل حساب یعنې جیمیل جوړوئ پر هغه اوله خانه پر دغه به کلیک وکړئ، او که په دویم ځل یعنې دویم جیمیل یا دریم جیمیل جوړوئ نو پر دغه خانه کلیک وکړئ. پر هغه اوله خانه کې هم جوړېږي، کله کله په هغه خانه کې نه جوړېږي. نو راځو زه پر دې دویمه خانه کلیک کوم. لږ لوډینګ نیسي، موږ تاسې ته به بله صفحه راواړي. کله چې دغه صفحه موږ تاسې ته راوړله دلته به په لومړۍ خانه کې نوم ورکړئ، په دویمه خانه کې به تخلص ورکړئ. نو زه راځمه نوم ورکوم. لومړۍ خانه کې به نوم ورته نوشته کړئ. زه په لومړۍ خانه کې نوم ورته نوشته کومه، دا هم نوم. زه لاندې خانه کې به تخلص ورته انتخاب کړئ، دا هم تخلص. او رابسې پر دغه اپشن دلته به کلیک وکړئ. کله چې مو دلته کلیک وکړئ نو زموږ ستاسې جیمیل به مخ ته ولاړ شي. لږ صبر ورته کوو. دلته اوس موږ تاسې ته بیا ملګرو څو حسابونه راپورته کړه. په دې لومړۍ خانه کې به دلته به تاسې کال ورته انتخاب کړئ، په دې کې به میاشت ورته انتخاب کړئ، په دې کې به ورځ ورته انتخاب کړئ. او په د کال په خانه کې مثال د 2002 لوړ کال مې انتخابوي، کښته نو چې هر څومره ستاسې خوښه وي. ځکه لوړ کال انتخاب کړئ نو بیا جیمیل نشي جوړولی. در 2002 والا لوړ یا 3 مه انتخابوئ. میاشت ستاسې خوښه ده ورته انتخابوئ. که زه اوس 2001 کال ورته انتخابوم، دا هم 2001 کال. میاشت به دلته تاسې یو میاشت انتخاب کړئ. زه دا لومړۍ میاشت انتخابوم. ورځ به دلته زه 3 ورته انتخابوم. او په دې لاندې خانه کې دلته به تاسې کوئ مثال دلته که تاسې نر یاست خو دلته اوس موږ تاسې ته لیکلي، پر دې به کلیک وکړو. که نر یاست دغه خانه انتخاب کړئ، او که ښځینه یاست دغه خانه انتخاب کړئ. نو دغه د مابینځ خانه موږ انتخابوو. کله چې دا انتخاب کړو دلته به راسئ، پر دغه اپشن به کلیک وکړو. کله چې دلته کلیک وکړئ لږ لوډینګ نیسي نو بیا موږ تاسې ته بله صفحه راوړي. نو زموږ ستاسې جیمیل دا د ملګرو جوړ شو. اوس په دې دوو جیمیلو کې موږ تاسې ته اختیار راکړی وی، دغه مو خوښ دی، دغه جیمیل مو خوښ دی، او کوم دا لوړ جیمیل خوښ دی. هر یو چې ستاسې خوښ وي هغه انتخابولی شئ. نو زه دغه لوړ جیمیل انتخابوم، ځکه چې نو کوچنی جیمیل د هغه مې انتخاب دی. دا چې مو کله انتخاب کړئ لږ لوډینګ نیسي، موږ تاسې ته به بله صفحه راواوړي.
نو دا بله صفحه راته راوښته ملګرو دلته زموږ څه یو کود غواړي چې دې جیمیل ته کود ورکړو زه کود دې جیمیل ته کله چې تاسو جیمیل ته کود ورکوئ یو څو به ای بي سي حروف پکې استعمال کړئ لکه دغه زه اوس دغسې پاسورډ جوړوم وروسته بل پاسورډ ورکوم دغسې مثال داسې یو څو حروف بیا یو څه حساب پکې استعمال کړئ دغسې به یو پاسورډ ورته جوړ کړئ چې ستاسې نه هېرېږي که ټیک ټاک پر جوړوئ که کومه بله ټولنیزه رسنۍ پر خلاصوئ بیا که تاسې غواړئ خپل جیمیل بل موبایل ته واړوئ نو تاسې دغه پاسورډ خامخا غواړئ او که دا هېر نو بیا نسئ کولی نو زه راځم بل پاسورډ ورکوم نو زموږ ستاسې جیمیل لا دی جوړ شو کله چې زموږ ستاسې جیمیل جوړ شو راباسئ بېرته به پر دغه اپشن کلیک وکړئ دلته کله چې مو دلته کلیک پر وکړئ نو زموږ ستاسې سره به جیمیل راخلاص شي لږ لوډینګ نیسي زموږ ستاسې ته به بله صفحه راواوړي چې که لمبر غوښتئ لمبر به ورکړئ او که لمبر نه غوښتئ اوس که تاسې غواړئ چې لمبر ورکړئ لمبر هم ورکولی شئ او که نه وي نو پر دغه خانه به دلته کلیک وکړئ دلته به راسئ پر دغه موافق به کلیک وکړئ کله چې مو کلیک وکړئ نو زموږ ستاسې جیمیل نور جوړ شو کولی شو چې یو نه هر څو جیمیلونه در لس 12 پورې جیمیلونه کولی شئ په یوه موبایل کې جوړ کړئ کولی شئ چې زه ورته هغه جیمیل البته غواړم ستاسې مخ ته ډیلیټ کړم که چیرې ستاسې د جیمیل پاسورډ ډېر وي هغه هم کولی شئ چې ډیلیټ کړئ هغه طریقه هم تاسې ته اوس په دغه ویډیو کې ښیم خامخا ویډیو د ملګرو سره شیر کړئ که تاسې غواړئ چې جیمیل ایسته کړئ یعنې نوی جیمیل یا زوړ جیمیل پاسورډ یې نه وي درته معلوم بېرته به راسئ په دغه پروفایل برخې به کلیک وکړئ کله چې مو دلته کلیک وکړئ لاندې به راسئ کله چې مو د هغه نښان ورته وولئ لاندې به راسئ دغه سیټینګ اپشن ته به راسئ کله چې پر دې کلیک وکړئ نو اوس تاسې کولی شئ چې د هر جیمیل حساب ډیلیټ کړئ دا زما جیمیلونه دي مثال زه غواړم پر دغه جیمیل کلیک وکړم دلته به راسم د هغه جیمیل به انتخاب کړم دلته چې مو کله جیمیل انتخاب کړئ دلته اوس موږ تاسې ته به الله خلاص حسب کردن حساب کله چې پر دې کلیک وکړئ نو زموږ ستاسې حساب به د دې څخه حذف شي موږ ستاسې به جیمیل به ډیلیټ شي کومه ویډیو خوښه شوې د ملګرو سره یې شیر کړئ یو لایک خامخا ورکړئ دربولې دا ښایسته ویډیو موږ ته راکړئ اجازه ده